بسم الله الرحمن الرحیم دا ژوندون نړیوال ټلویزیون ګران ولیدونکو په سلامونو مو هرکلی کوم. زه عبدالواسی ساک ستاسو ته د دې اونۍ د روغ رنځور خپرونه وړاندې کوم. دا خپرونه مو ځانګړې کړې ملاریا، څون چې هوا هم ګرمه ده، ملاریا څنګه یوه ناروغي ده، څنګه منځته راځي، داسې د دغې ناروغۍ درملنه به څنګه کیږي، په همدې ټولو موضوعاتو به راسره بحث ولري محترم قدرمن استاذ ډاکتر محبوب الله تسل صاحب، چې تاسو ته به په دې خپرونه کې د ملاریا په حق له مکمل خبرې ولري. په سر کې ډاکتر صاحب تاسو ته ښه راغلاست وایم، کور مو ودان چې زموږ بلنه مو منل. ډاکتر صاحب خیر صحاک صاحب، الله دې لاره ژوندی اوسئ. په لومړي سر کې تا ته او بیا د ژوندون تلویزیون ټولو قدرمندو لیدونکو ته سلامونه او نیک هیله احترامات وړاندې کوم. الله دې وکړي چې ټول روغ او جوړ او د صحت په جامو باندې پټ اوسي. مننه تسل صاحب، کور مو ودان. راتلم تسل صاحب محترم، چې هوا هم ګرمه ده، د افغانستان په ځینو ولایتونو په ځینو سیمو کې چون هلته هوا ډېره ګرمېږي، نو د ملاریا واقعیت هم زیاتېږي ورځ تر بلې په دغسې ګرمه هوا کې. راتلم که په دې اله راته ووایاستئ چې ملاریا څنګه یوه ناروغي ده، څنګه منځته راځي، که ګران لیدونکو ته دغه معلومات شریک کړئ. ملاریا یو تبه لرونکې پرازیتي ناروغۍ ده چې د پلازمودیم د څلور نو په واسطه باندې رامنځته کیږي. دا په زیات اندازه په ګرمو مناطقو کې رامنځته کیږي، په هغو مناطقو کې چې هلته هوا ډېره زیاته ګرمه وي، خصوصا د افغانستان په لغمان، ننګرهار، کونړ او نورستان ولایتونو کې په زیات اندازه باندې راپیدا کیږي. دغه ناروغۍ په ټوله نړۍ کې چې راپیدا کیدلی سي تقریبا اوقات کیدلی سي د درې سوه میلیونو نه تر 1500 میلیونو پورې کیدلی سي، چې له دې جملې څخه یو نیم میلیون له یو نیم میلیون نه تر 3 میلیونو کسانان د دې له کبله مړه کیدلی سي، چې اکثر ماشومان او نوي ځوانان تشکیلوي. په افغانستان کې اوقات په 2023 کال کې 1,80,001 ول، چې د دې د جملې څخه خوشبختانه د افغانستان د عامې روغتیا د نشراتو په اساس باندې هیڅ کومه د مړینې پیښه نه ده ثبت شوې. نو دا خو ماشاءالله ډېر ښه کار هم ده. واقعیت ده چې افغانستان هم ملاریا داسې یوه ناروغي ده ګران لیدونکو چې په ټوله نړۍ کې تقریبا شتون لري زیاتره هیوادونو کې، نو مطلب ډېر قربانیانې په د ملاریا له وجې نه هم زموږ نازولي ماشومان دي. دغه ناروغي څخه زموږ وطنوال هم رنځ وي، یعنې زموږ په افغانستان کې هم په ډېرو ولایتونو کې د ملاریا ناروغي لیدل کیږي. راتلم دې ته ډاکتر صاحب محترم که په دې اړه راته ووایاستئ چې ملاریا ناروغي خو به په هر عمر کې خلک اخته کوي، که څنګه او کوم عمر کې ډېر مطلب واقعیت یا هغه اختلاطات ورکوي؟ ډاکتر صاحب بله، ملاریا په هر عمر کې رامنځته کیدلی سي، خصوصا په ماشومانو او نوجوانانو کې ډېر زیات راپیدا کیدلی سي، په هر موسم کې راپیدا کیدلی سي، خو په زیات اندازه باندې د ګرمۍ په موسم کې ډېر راپیدا کیږي، په هر هیوادونو کې راپیدا کیږي، خصوصا په هغو هیوادونو کې ډېر زیات راپیدا کیږي چې هغه نسبتا ګرم اوسیږي. نو ډېره مننه ډاکتر صاحب. دې ته راتلم چې ملاریا ناروغي خو تقریبا کیدلی سي ډېر داسې ناروغي وي چې ملاریا ته ورته شکل ولري، مطلب لکه د ځان درد او تبه درد او د هغو هغه شدیده تبه او دا شیان ولري، څنګه موږ پوه شو په کوم اعراضو علایمو باندې چې دا یو څوک په ملاریا باندې اخته شوی؟ ډاکتر صاحب ملاریا داسې یوه ناروغي ده کله چې د پلازمودیم پرازیت د انسان بدن ته داخل سي، د انسان وینې ته ځي او د وینې څخه ځیګر ته ځي، ځیګر پرې اخته کیږي او ځیګر تخریب کیږي، د هغې څخه بیرته وینې ته راځي، چې دغه موده څو هفتې نیسي. د څو هفتو څخه وروسته په انسان کې لومړی بیشتهي رامنځته کیږي، سسوالی رامنځته کیږي، خوبجن حالت پرې رامنځته کیږي، چې له دې څخه وروسته انسان ته لړزه رامنځته کیږي. دغه لړزه له 10 دقیقو نه تر 1 ساعت پورې وخت نیولی سي. د هغه څخه وروسته په شخص باندې شدیده تبه راځي چې د دغه تبې حرارت تقریبا د 30 نه تر 30 درجو د سانتي ګرید پورې کیدلی شي. د هغې څخه وروسته شخص د یو څه مودې لپاره تبه لري، او د تبې څخه وروسته شخص شدید خوله کیږي. د شدید خوله کیدو څخه وروسته شخص بیرته نورمال حالت ته راځي. علاوه له دې څخه نور ډېر زیات اعراض هم لري چې موږ کولی سو د دې اعراضو په اساس باندې ملاریا وپیژنو، خصوصا شخص چې د اسهال پکې لرلی سي، شخص چې د خو مشکلات پکې لرلی سي، شخص پکې خپل وزن لاسه ورکوي، شخص پکې داسې خاصیت معلومېدلی سي، خصوصا زیړ معلومېږي د شخص پوستکی، او د شخص سترګې چې وي تقریبا سرې کیدلی سي، ناس ناز او میټنګ یعنی کانګې استفراقات پکې په زیات اندازه باندې موجود وي، تنفسي مشکلات پکې هم موجود اوسیږي، ځینې وخت کې د انفلوئنزا ته ورته اعراض هم لرلی سي، خصوصا د ستوني درد لري، زکام لري، د تنفسي مشکلات لري، یعنی تنفس په سم انداز
په سمه توګه نسي کولی. داسې ډېر زیات اراض لرلی سي، د دې اراضو په اساس باندې کولی سو چې موږ ناروغۍ د ملاریا ناروغۍ تشخیص کړو. ډېره مننه ګران لیدونکو، ډاکټر صاحب ډېرو ښو نقاطو اشاره وکړم. لکه ډاکټر صاحب په خپلو خبرو کې ویلي چې ملاریا څو قسمونه دي، څو ټایفونه لري، لکه بیا به په خبرو کې یادوري هم وکړي ډاکټر صاحب، پلسیفارم او پلازمودیم اووال او څه څه نور قسمونه هم لري همدارنګه. خو د ملاریا ځینې نښې نښانې په داسې ناروغانو کې چې مثلا بعضې د دغه ټایپونو څخه مثلا داسې تبې راوړي چې یو نوی د دې څخه کېدلی شي چې څلوېښت ساعته یا اته څلوېښت ساعته وروسته تبه منځ ته راوړي، همدارنګه اویا ساعته تقریبا دوه اویا ساعته هم په بعضو کتابونو کې راغلي دي چې کېدلی شي امکان لري چې بعضې داسې ملاریا ټایپونه دي چې هغه منځ ته تبې راوړي. نو که دغسې د تاسو تبه وه او لړزه وه او مطلب په ګرمو مناطقو کې د تاسو زندګي وه، نو ښه بهتره خبر به دا وي چې تاسو یو نږدې کلینیک ته لاړ شئ او خپله ټیسټ تر څو وکړئ، تر څو چې د تاسو الله دې نه کړي نو ملاریا داسې یو ناروغي ده چې انسان ته کمپنی هم پیدا کوي، نور مشکلات هم پیدا کوي، جړه هم ورسره پیدا کیږي، لکه ډېرې ستونزې جګوي. نو ښه به دا وي چې په وخت سره کوي تاسو یخ وشو تبه هم داسې راغله، لکه ډاکټر صاحب چې ویلي هغه نښانې چې تاسو ورلري، بهتره به دا وي چې یو نږدې کلینیک ته لاړ شئ او تاسو د هغه معالج ډاکټر صاحب معاینات وکړئ او هغې تر لارښوونې لاندې خپل هغه باقي هغه چې کومه دوایي او کوم هغه د تاسو درملنه کیږي هغه ترسره کوي. نو راتلم ډاکټر صاحب دې ته چې د ملاریا فرازیټ چې د انسان بدن ته داخل شي، دا خو به یو څه وخت هلته تیروي، کوم غړي هلته اخته کوي او بیا لکه څه نور نقصانات د موږ په بدن کې واردوي ډاکټر صاحب؟ جناب ساک صاحب، کله چې د ملاریا فرازیت د انسان بدن ته داخل شي، دا لومړی د ځیګر په حجراتو باندې حمله کوي، د ځیګر حجرات تخریبوي. کله چې د ځیګر حجرات تخریب کړل، د هغې څخه وروسته د وینې دوران ته داخلیږي. د وینې په دوران کې موږ یو نو حجرات لرو چې دا سری حجرې دي، په دې سرو حجرو باندې د ځای نیسي، دلته یو ګنبز مانند د ساختمان جوړوي په دې حجراتو باندې. د دې څخه وروسته د وینې دوران چې دی، زمونږ په بدن کې د وینې دوران دی، د وینې دوران مختل کوي. د هغې نه وروسته د مختلفو سیستمونو تخریبات رامنځته کوي، خصوصا د تنفسي سیستم تخریبات رامنځته کوي، د عصبي سیستم تخریبات رامنځته کوي. په عصبي سیستم کې کېدلی شي چې شخص کوما ته لاړ شي، شاک ته لاړ شي. په تنفسي سیستم کې کېدلی شي چې تنفس شخص په سمه توګه اجرا نه کړي. ډاکټر صاحب کېدای شي ډېری دغلته د خبره نیسم، هم ډېری داسې لیدونکي دي، کېدای شي تاسو هم اورېدلي کې شپخانو ته راشي یا په کورنۍ کې تنه پوښتنه وکړي وایي ما ته دماغي ملاریا شوې ده که نه، نو دغه څنګه ملاریا یې لکه تاسو ویلې چې کېدای شي مطلب سړی کوما ته هم لاړ شي، شاک ته هم ته لاړ شي، همدغه ملاریا به وي که څنګه اختلاطات به وي؟ راځو جناب ساک صاحب هغې خبرې ته راځو. لومړی باید د دې ځینې اختلاطات دي چې موږ په اختلاطاتو یا هغه مشکلات چې د دې له کبله را پیدا کیږي دا به ووایو. د دې له کبله مختلف سیستمونه ډامیج کیږي، تخریب کیږي. د هغې د تخریب څخه وروسته که چیرې دا هم تداوي نسي، نو د تداوي څخه وروسته که تداوي نسي، نو د انسان د مړینې سبب هم کیدلی سي. دومی پوښتنه جناب صحاک صاحب ته وویلې چې کوم څو نوې کیدلی سي او کومه نوی ډېره خطرناکه ده؟ دا ملاریا پله نه دی، اصل کې دا پلازمودیم دی، د پلازمودیم فرازیت دی. د پلازمودیم فرازیت د انسان بدن ته داخليږي. د سالور نوې کېدلی سي چې یو د پلازمودیم والی په نامه سره یادیږي، پلازمودیم واکس په نامه یادیږي، پلازمودیم ملاریا په نامه یادیږي، پلازمودیم فلسیفارم په نامه یادیږي. چې د دې له جملې څخه والی چې دی، دا یو عادي حالت کېدلی سي، یعنی دومره کوم شدید تشویشات یا شدید کلینیکي تظاهرات د انسان په بدن کې نسي را پیدا کولی. تر ټولو خطرناکه نوی چې دی، یو وژون کې نوی چې دی، هغه پلازمودیم فلسیفارم دی چې د دې له جملې څخه د بیسو نوی لري. د دې له جملې څخه یو سریبرل ملاریا کېدلی سي، یعنی دماغي ملاریا موږ ورته وایو، چې دی هم ډېر زیات وژون کې ده او په شخص کې مختلف دی. د عصبي سیستم مشکلات را پیدا کولی سي، امکان لري چې شخص پکې ډېر ژر خپل ژوند له لاسه ورکړي که تداوي نسي. نو ډېره مننه ډاکټر صاحب. راتلم دې ته که په دې هم ګران لیدونکي پوښي ډاکټر صاحب محترم، چې ډېری زموږ په دې اوړي کې تبن ده چې دا خو هغه کوم هغه چې ورته موانس انافیل او د هغې په واسطه باندې انتقالیږي، لکه د دې انتقال چې وشي ډاکټر صاحب څه کول دي په کورنۍ کې؟ مطلب هغه د دې مخنیوي لارې چارې به څنګه کیږي د دې ملاریا څخه ډاکټر صاحب؟ د دې د کنټرول لپاره الحمدلله موږ ډېرې زیاتې لارې چارې لرو. لومړی باید موږ
په غوماش یا په دغه میاش انافیل غوماش چې دی په دې باندې د اخته کېدو څخه شخص وژغورو چې د دې لپاره چې شخص پرې اخته نسي دا څو طریقې دي. اول شخص باید د یو نه حشر وژونکو درملو څخه ګټه واخلي چې دا د فریتین په نامه یادیږي، د دې څخه باید ګټه واخلي. دغه درمل باید ماښام یا د ماسخوتن د خوب ته له تګ څخه مخکې په خپلو ځایونو کې وپاشي او کولی سي چې دغه حشرات ووژني. بل حشرات تختونکي درمل دي، یعنی حشرات شړونکي درمل دي، هغه کولی سي هم دوی استعمال کړي، دا هم ډېره زیاته ګټه لري. بل د شپې کله چې دوی ویده کېږي، خصوصا دغه میاشت د ورځې څوک نه چچي، دغه میاشت د شپې خلک چچي. کله چې خلک ویده کېږي نو باید هغه کالي واغوندي چې د هغه نه ستوڼې اوږده اوسېږي، پنسې اوږدې اوسېږي یا دی. او په څلورم قدم کې دغه خلک چې په ګرمو مناطقو کې ژوند کوي، خصوصا دا په ګرمو مناطقو کې ژوند کوي، دوی باید د پشخانو څخه ګټه واخلي. هغه پشخانې چې په درملو باندې ککړې وي، دغه دی الحمدلله دا د افغانستان د عامې روغتیا وزارت په زیاته اندازه باندې دغه پشخانې په 2023 کال کې تقریبا 5.5 لکه پشخانې په وړیا ډول باندې ویشلې دي. او هغه کسان چې د ملاریا اندیمیکو ساحو ته سفر کوي، هغوی مخکې له دې څخه چې سفر وکړي، هغوی باید د یو نه درملو څخه ګټه واخلي. چې دغه درمل خصوصا د اتوکوین په نامه سره یادیږي او همدارنګه دوکزاسیکلین په نامه سره یادیږي، د دې درملو څخه د ګټه واخلي. بل هغه کسان چې سیاحت کوي، یعنی په یو ځای ته په چکار باندې ځي، سیاحتي سفر ولري، دوی کچېرې ګرمو مناطقو ته سفر کوي، مخکې د تګ څخه او وروسته د تګ څخه ځان باید مخکې د تګ څخه باید د درملو څخه ګټه واخلي، او وروسته د تګ څخه باید ځان معاینه کړي د دې لپاره چې په دغې ناروغۍ باندې اخته شوی وي. نو کور مودان ډاکټر صاحب محترم، تاسو خو نقاط تشاره وکړه. ګران لیدونکو، واقعیت ده په وطن کې خو واقعیت ده هم دا چې اقتصادي ستونزې هم شته، د ورزه او ورسره مختلف قسم ناروغي هم شته، د ملاریا څخه هم زموږ ګران هیوادوال ډېر کړیږي، بالخصوص په هغو ساحاتو کې چې هغه زمونږ صحی مطلب گرمی حالت زیات وی، نو په ساعتو کې د ملاریا واقعیت هم زیات وی. بل خصوص زمونږ نازولی ماشومان دغه ناروغي ډیر قربانی وی، ډیره شدیده تبه، او حتی مثلا د دې هغه کانګ مختلف قسم نور ناروغي ورته پیدا کیږي. نو بهتره خبر بده وي مخکې تر دې چې دغه ناروغي الله دې نه کړي زمونږ ماشومان او زمونږ کورنۍ نور غړو ته داخل شي او راشي. نو بهتره خبر بده وي چې له پشخانو څخه ډاکټر څه ویلي چې باید استفاده وشي، هغه کومې پیسې چې مثلا د یو چا په معایناتو په درملو په دغه څیزونو باندې مصرفیږي، نو که خبر داده چې مخکې له وقایه باندې مصرف شي، مطلب داسې درمل وکارول شي چې هلته باید دغه میاشو زندگی چې کوم چیرته یي، مطلب هغه ځینه باید له منځه ولاړ شي، مطلب که ډنډ ډوبوي باید له منځه ولاړ شي. همدارنګه په کورونو کې باید له پشخانو څخه استفاده وشي، او ځینې درمل باید واچول سي په اتاقونو کې تر څو پورې چې له دغسې ناروغۍ څخه موږ په امان پاتې شو. مثلا ډېری کورونو موږ لیدلي دي چې هلته مدلی کور مخې ته مطلب یو قسم ډنډونه جوړ شي، د میاشو زیات مطلب اندازه پیمانه باندې دي دغسې ناروغۍ. یو دانه ملاریا ورته نورې ناروغۍ هم دغسې دغه په وجه باندې انتقالیږي، مثلا د کثافتونو څخه د کوڅو کې نور مختلف. نو بهتره به دا وي چې د کور شاوخوا چاپېریال، همدارنګه د هر چا دنده دای چې مطلب باید موږ ډیره توجه څنګه هغه صحیح هغه ته وکړو تر څو پورې چې دغسې ناروغۍ باندې اخته نه شو. نو الله دې موږ ته دغسې یو هغه وکړي چې کومک د ټولو سره یو بل سره په همسایګۍ کې په هغه کې تر څو پورې که دغسې ډنډونه یي جینه یي مشکلات ولري چې هلته د دغسې ناروغۍ د انتقال سبب کیږي، نو ښه بهتره خبر دا ده چې لاس په لاس شو له دغسې ناروغۍ څخه مخنیوی شوی. راتلم دې ته ډاکټر صاحب چې ملاریا ناروغي خوراغ له څوک ونی ول د دغه شي ناروغي مطلب درملنه به څنګه کیږي که په دې اړه باندې راته ډاکټر سره معلومات راکړي. الحمدلله ملاریا ناروغي د درملنې ول ناروغي ده، د دې لپاره مختلف درمل دي چې موږ کولای شو هغه ورکو، او د ملاریا فرازیت د انسان په بدن کې یا هم په محیط کې لمانځي اوسي، د دې لپاره موږ د درمل هم ورکولای سو. ځینې بوټي هغه کسانان چې په لرو پرتو سیمو کې ژوند کوي، اقتصادي مشکلات لري، هغوی لپاره ځینې بوټي دي هغه هم توصیه کولای سو. خو درمل یې تر ټولو بهتر کېدلی سي چې دغه درملنه د افغانستان په مختلفو کلینیکونو کې، شفاخانو کې، یعنی صحیح مراکزو کې په وړیا ډول باندې کیږي. دغه درمل د
ملاریا لپاره چې ورکول کېږي لومړی کلوریکین ورکو. کلوریکین تر ټولو بهتر کېدلی شي، 250 میلی ګرام راځي. موږ یې په مختلفو دوزونو باندې ورکوو، د ډاکټر د مشورې او هدایت په اساس باندې ورکي. آرتیم یا اټر کېدلی شي، دا هم موږ د ډاکټر د مشورې په اساس په مختلفو دوزونو باندې ورکوو. فانسیدار کېدلی شي، دا هم د ډاکټر د هدایت او مشورې په اساس باندې موږ ورکوو. بل په انتیبیوتیکو کې دوکزاسیکلین ورته ورکولی شو، سیټراسیکلین ورته ورکولی شو، ازیترومایسین، کلندومایسین ورته ورکوو. دا تر ټولو بهتر هغه کېدلی شي. خو دلته د دې لپاره چې دغه درمل ښه تاثیر وکړي، دا باید د ډاکټر د هدایت یا د ډاکټر د مشورې په اساس. یعنی مطلب دا چې هغه ګڼ لیدونکو ډاکټر صاحب مطلب دا ده چې مطلب داسې درمل انتخاب شي چې نسبت هغه د ناروغ عمر ته، د هغې جسم ته، د هغې ادوزاج، مطلب دا نظر کتلو سره. څنګه ډاکټر صاحب؟ هو، د داسې درمل باید موږ انتخاب کړو، خصوصا د صحیح کارکونکي چې هغه د ناروغ په بدن کې دغه پرازیت له منځه یوسي. هغه په ګرمو مناطقو کې اوسیږي، یخو مناطقو کې اوسیږي، اندمیکو ساحو کې اوسیږي، غیر اندمیکو ساحو کې اوسیږي، یعنی د هغې ساحو ته په کتو سره، هغه موسم ته په کتو سره موږ کولی شو چې درمل انتخاب کړو. یا هم یو څوک سیاحت باندې ځي، د هغې لپاره هم کولی شو چې درمل انتخاب کړو. څوک ماشوم ده، د هغې لپاره هم. نو دغه درمل ټول باید د ډاکټر د مشورې پاساس باندې واخیستل شي. که چیرې د ډاکټر د مشورې یا لارښوونې په اساس باندې دغه درمل وانخیستل سي، امکان لري چې د انسان په بدن کې ډیر زیات مشکلات رامنځته کړي. خصوصا که چیرې دغه درمل په لوړ دوز باندې واخیستل سي، انسان د مسموم کېدو سبب کیږي. خو که په ټیټ دوز باندې واخیستل سي، امکان لري چې دغه په فرازیت باندې نوموړي درمل تاثیر ونه کړي. چې تاثیر ونه کړي، نو کېدلی شي د وخت په تېرېدو سره دغه درمل، دغه پرازیت د دې درملو په مقابل کې مقاومت حاصل کړي. کله چې مقاومت حاصل کړي، نو بیا هیڅ وخت کې د نوموړي درملو په مقابل کې نوموړی پرازیت له منځه نه ځي. نو باید درمل ټول د ډاکټر د هدایت په اساس باندې ورکړل شي. ډاکټر صاحب، بیا هم راتلم همدغه ته، که چېرته یو څوک په ملاریا ناروغۍ باندې اخته شوی وي او بیا هم دی درملنه نه کوي، لکه دې اختلافات به څه وي ډاکټر صاحب؟ دا چې د مختلف اختلافات لري، یعنی په مختلفو سیستمونو تخریبات رامنځته کولی شي. خصوصا د وینې په سرو حجراتو باندې تاثیر کوي. د وینې سرو حجرات څنګه د لایسس کوي، یعنی تجزیه کوي، تخریب کوي. کله چې دا تخریب کوي، د دې تخریب څخه انیمیا رامنځته کېدلی شي. لومړی اختلاط کمخونی کېدلی شي، کمخونی رامنځته کېږي. دویم اختلاط چې دی، دا د عصبي سیستم مشکلات رامنځته کوي، کوما رامنځته کوي، شک رامنځته کوي. بل د قلبی سیستم مشکلات رامنځته کوي، اندوکارډایټس رامنځته کولی شي. بل د سټروک رامنځته کوي، یعنی که هغه په هر ځای کې د وینې لخته کېدل هغه سي، د دې له کبله موږ سټروک رامنځته کېدلی شي. بل کېدلی شي د تنفسي سیستم مشکلات رامنځته شي، د ګردور مشکلات رامنځته شي، یعنی د بدن د مختلفو سیستمونو مشکلات رامنځته کوي. خصوصا سپلین او میګالی چې موږ وایو، د سپلین غټېدل رامنځته کېږي، هیپاتو میګالی وایو، د ځیګر غټېدل پکې رامنځته کېږي، بدن پکې پړسیږي، بدن پکې خرابېږي، وینه پکې تخریب کېږي. یعنی ډېر زیات مشکلات دي. خو که چیرې اختلاطات هم تداوي نه سي، ملاریا خپله وژونکې نه ده، خو اختلاط وژونکی دی. د دې اختلاطاتو له کبله امکان لري چې انسان د خپل ژوند له لاسه ورکړي. خو بهتره دا ده چې مخکې له دې څخه د اختلاطات ورکړي، دا باید د په صحیح مراکزو کې تشخیص سي، او د تشخیص څخه وروسته صحیح درمل ورته انتخاب سي، او درمل باید په خپل وخت وخوړل سي، او د دې فرازي څخه باید جلوګیری وسي. ډیره مننه ډاکټر صاحب، وقت د چکیو نقاط اشاره وکړله. راتلم دې ته ډاکټر صاحب محترم، که په دې اړه راته معلومات راکړي، ګران لیدونکو سره شریک کړي، که یو څوک په ملاریا ناروغي باندې اخته وي، کومه غذا څخه دوی باید استفاده وکړي تر څو پورې دا ملاریا خو داسې یو ناروغي ده چې د دوی په هغه ټول بدن دفاعي سیستم راښکته کوي، مطلب کم خونی تصویل را فایده کوي، او همدارنګه دوی ته بې اشتهایي را فایده کوي. له کومې غذا څخه استفاده وشي چې دوی ته بیرته هغه دوی ایمیونیټي هغه سیستم کوم یو چې د بدن دا مطلب هغه بیرته تقویه شي ډاکټر صاحب؟ په هر کور کې چې د ملاریا کوم مثبت پیښه ولیدل شوه، دوی باید د متوازن خوړو څخه استفاده وکړي. متوازن خوړو کې دوی کولی شي چې د حبوباتو څخه استفاده وکړي، د غلجاتو څخه استفاده وکړي، میوجاتو څخه، سبزیجاتو څخه، خودشنه پاڼه لرونکو سبزیجاتو څخه باید استفاده ونه کړي، ځکه هغه په زیاته اندازه باندې فایبر لري. له دوی څخه باید استفاده ونه کړي.
کولی سی دوی د میوجاتو کې د سترس کورنۍ څخه استفاده وکړي، ځکه د سترس کورنۍ کې لیمو شامل ده، کیوی شامل ده. کیوی باید په زیات اندازه باندې وخوري، لیمو باید په زیات اندازه باندې وخوري، د دې جوسان باید وخوري، ځکه چې دا د منفعتي سیستم لپاره خصوصا ویټامین سی دوی په زیات اندازه باندې لري، او دا د منفعتي سیستم لپاره تر ټولو بهتر کېدلی سي، منفعتي سیستم لوړولی سي. او بل دوی کولی سي چې د مڼې څخه هم ګټه واخلي، د ناریال څخه هم ګټه واخلي، د کیلې څخه هم ګټه واخلي، دا هم ورته ډېر بهتر کېدلی سي. ځینې مختلف شیان دي چې موږ کولی سو چې ناروغ ته ورکړو تر څو د ناروغ په بدن کې متوازنه غذا راتلم. دې ته ډاکټر صاحب محترم، ډېری ناروغان موږ لیدلي هم دي، دوی د ملاریا په ناروغي باندې اخته وي، مطلب تشخیص هم سوی، ټیسټ هم سوی وي، بیا کوم درمل چې د ډاکټر لخوا ورته انتخاب شي، مطلب هغه شروع کې خو دوی هغه مغه ور ورسې ته به هغه ښه شول، هغه باقي 2000 پسې نه خوري. دغسې ناروغانو ته تاسو څه هدایت درکړ؟ درمل چې دی باید په خپل منګه د تداوی په بش کې وایو، یا خصوصي تباوت په بش کې وایو، چې درمل باید په خپل وخت باندې وخوړل سي، په خپل دوز باندې وخوړل سي، او د خپل مودې لپاره وخوړل سي. یعنی څومره موده چې دی ته کچیر دا کم وخوري یا هم دا په خپل وخت باندې ونه خوري، امکان لري چې د دې په مقابل کې نه تنها پلازمودیم کېدلی سي، د هر میکروب په مقابل کې چې موږ درمل استعمالوو، په خپل وخت نه خوړل سي، په خپل دوز نه خوړل سي، هغه ورسره حساسیت پیدا کوي، مقاومت پیدا کوي. کله چې مقاومت پیدا کړ، د مقاومت څخه وروسته د دویم ځل لپاره دغه درملو په مقابل کې نوموړی انتان د انسان په بدن کې له منځه نه ځي یا تخریب کېدلی نه شي. او دویم دا ده چې دغه درمل چې موږ ورکوو انسان ته، هر یو چې وي، هر ناروغ چې وي، موږ ورکوو، هغه به په ده باندې په زیات اندازه باندې تاثیر نه کوي. بل دغه پرازیت چې د انسان په بدن کې د دغه درملو د کم خوراک له کبله وژل شوی نه ده، تخریب شوی، خراب شوی نه ده، یا که وژل شوی، تخریب شوی هم دی، نو بیرته دا کېدلی سي چې په د وخت په تېرېدو څخه سره روغ سي، او د انسان بدن کې دوباره بیا ملاریا رامنځته کړي. نو تاسو مورته دا ده چې دوی باید نوموړي درمل په خپل وخت باندې وخوري، په خپل دوز باندې وخوري، په صحیح طریقه چې په کومه طریقه ورته ډاکټر ویلی دی په هماغه طریقه دې باید وخوري، د ډاکټر هدایت ته به وګوري، د ډاکټر د هدایت باید تابعیت وکړي، د دې لپاره چې دغه پرازیت د انسان په بدن کې دوباره مرض رامنځته نه کړي. ډېره مننه ډاکټر صاحب محترم، تسل صاحب تاسو نه نړۍ مننه. ګران لیدونکو، مطلب هوا هم ګرمه ده، او چون دغه موضوع موږ انتخاب کړی هم د ملاریا د ناروغۍ لپاره ده، چې په ډېری سیمو کې ډېری نازولي ماشومان زموږ له دغه ناروغۍ څخه کړېږي. مطلب یو داسې یو خبره ده وریکم چې په ډېری کورونو کې بعضو ماشومانو ته پاملرنه هم نه کېږي، مطلب د شپې لخوا هغوی بته مطلب د هغوی صحیح سالم پټول چې څنګه لازم وي، یا د دوا نه شیندل، مطلب یا په کورونو کې د ډنډونو نه پاکول، او همدارنګه که دوی چیرته ناروغان شي په وخت سره ډاکټر ته نه بول، که چیرته تاسو تعالی دې نه کړي، تبه، سردرد، او مطلب ځان دردي، او دغسې د تبې او دلبدي او داسې څیزونه درته پیدا شو، نو بهتره دا ده چې ډاکټر ته مراجعه وکړي تر څو پورې تاسو ټیسټونه وشي، او همدارنګه بعد له ټیسټونو سره که ملاریا تشخیص وله هنو بیا تاسو ته لازمه درمل هغه کېږي، ځکه چې تر څو پورې که ملاریا تشخیص شي او د ماریا خپل درمل ونه خوړل شي، نو دا ډېر مختلف مشکلات منځته راوړي. لکه ډاکټر صاحب چې په خپلو خبرو کې یادواري وکړله، مطلب ډېری مشکلات یې دا دي چې زموږ په بدن کې هغه کوم آر بي سي یا هغه کوم هغه حجرات چې د مونږ ایچ بي ورته وایي، یا د وینې دنده پر غاړه لري، مطلب هغه د وینې هغه لیس کوي، او چې کله لیس شول نو طبیعي خبره ده چې مونږ ته کمخونی پیدا کېږي، کله چې کمخونی پیدا شول نو مختلف اراض او علایم نور هم ورکوي. همدارنګه مونږ ته کېدلی شي چې د زړه مشکل مشکلات ورکړي، ډاکټر صاحب ویلي زموږ په سر کې مطلب مشکلات پیدا کړي، په دماغ کې پیدا کړي، کوم حالت ته لاړ شو، مطلب نو ډېری نور اراض او علایم ورکړي، مطلب زیړ زړی له دې له وجې نه پیدا کېږي، ځکه چې لایز صورت ونیسي، نو همدارنګه بلوبین یا د حجرات بدن په ټولو حجراتو باندې یو قسم منفي تاثیرات لري. نو بهتره به دا وي چې په خپل وخت په خپل لازمه درملنه وشي تر څو پورې چې دغسې ناروغۍ څخه په امان کې پاتې شو. راتلم دې ته ډاکټر صاحب محترم، چې ډېری ماشومان زموږ مثلا په یو کور کې اخته شي، بیا دې ته هیڅ توجه نه کوي چې مطلب لکه د دې هغه څنګه لازمه درملنه وشي په هغه کورنۍ کې، مطلب هغه وخت کې دوی ته تر دې پورې بیا د دوی هغه ورسیږي چې تر بستره لاړ شي، کېدای شي ډېری ناروغان تاسو ته راغلي وي، دغسې کورنۍ ته تاسو څه هدایت درکړی شي؟ زمونږ د صحیح پرسونل توصیه دغه ته داسې دی
چې دوی باید نه تنها که په ملاریا باندې اخته وي، په هر انتاني ناروغۍ باندې اخته وي یا په غیر انتاني ناروغۍ باندې اخته وي، نو دوی باید خپل درمل په خپل وخت باندې وخوري، خپلو مریضانو ته ډیر زیاته توجه وکړي، خپلو مریضانو ته ښه خوراک برابر کړي، درمل ورته په خپل وخت باندې ورکړي. د دې لپاره که چیرې موږ نوموړي کسانو ته په خپل وخت باندې درمل ورنه کړو، امکان لري چې په څو ورځو وروسته دغه ناروغۍ پې بیا راوګرځي. کله اوس پې ډیر کم مصرف راغی، افغانستان خو اقتصاد له نگاهنه هم ډیر ضعیفه دی، اوس پې ډیر د لومړي ځل په ډیر کم مصرف راغی، امکان لري چې په 100 روپیو باندې دوی خسي، نو وروسته کیدلی شي د 100 روپیو ته یا 100 روپیو ته د دوی مصرف ورسیږي. نو که غواړي چې د مصرف څخه هم بچ پاتې سي، ناروغ هم خسي، نو ناروغ ته باید په خپل وخت باندې ښه درمل ورته ورکړي، هماغه د ډاکټر د هدایت په مطابق باندې درمل ورته ورکړي، او بل ښه خواړه ورته ورکړي، او په دې ناروغۍ باندې د اخته کېدو څخه هغه لارې چارې، هغه کوم د وقایوي سیستم چې دی هغې ته باید ډېر توجه وکړي، د دې لپاره چې په دې ناروغۍ باندې بیا اخته نه شي او دا پرمختګ ونه کړي. ډېره مننه ډاکتر صاحب، که دا هم په لنډو ټکو کې راته ووایاستئ چې ډېری د ملاریا هغه کومه تبه فیور یا هغه ټمپریچر چې دا په بدن کې ډېر حقیږي که نه زیاتیږي، څه کول دي دغسې کورنۍ سره د فتن لکه دغسې یو تبه راشي هغوی لړزه پیدا کړي او ورسره یخې هم کیږي، نو په هغه ټیم کې لکه در څه کول دي دوی ته، مطلب داسې کومه کورنۍ درمل په شکل باندې ورته ووایم چې مطلب دوی هغه یخه ټوټه ایښودل، مطلب یا نور دوی ته څه کول په کار دي سي په دغه حالاتو کې هغه حالات نه کړي چې هغه ډېره شدیده تبه هم دوی ته کوم نقصان ور رسوي. د دې لپاره هغه کسان چې ما مخکې وویلې اقتصادي مشکلات لري یا هم په لرو پرتو سیمو کې اوسیږي، هغوی ته موږ باید که تداوی ونه خوري نو درمل ونه خوري، نو موږ کولای شو چې هغې ته د بوټو په واسطه باندې هم درملنه وکړو. لومړی بوټی د دې لپاره په افغانستان کې چې دی ګندواش کولای شي، چې موږ دلته ورته شمکای وایو، دا باید استعمال کړي. د دې د استعمال طریقه داسې دی، دا د په د شپې لخوا په اوبو کې واچوي او سهار د هغې جوشانده ورته وایي، هغه دې وسکي یا هم ودې ټکوي، هغه دې اوس د هغې اوبه دې څنګه دې چاڼ کړي ودېسکي. دویم ګنګنه ده چې هغه په افغانستان کې نشته دی، په افغانستان کې دومره ډېر زیاته نه پیدا کیږي، د اندونیزیې بوټی ته د اندونیزیا څخه راوړل کیږي او دلته د استعمالولی شي. بل د دې لپاره چې دوی لوړه تبه لري، تقریبا د 30 نه تر 30 درجو د سانتي ګرید پورې دوی تبه لري، نو د دوی لپاره باید د تبې په وخت کې موږ کولای شو چې لمده ټوټه یې ورته په سر باندې کیږدو یا هم په پښو باندې کیږدو، په لاسو باندې ورته کیږدو، نو دا ورته ډېره بهتر کېدلی شي تر څو پورې دوی دا تبره کنټرول شي. ګران لیدونکو، ډاکټر صاحب دغه نقاط ته ډېری کېدلی شي، داسې ماشومان موږ لیدلي که مالاریا نه ژوبلی وي، د ډېرې تودې تبې له وجې نه بعضې مشکلات دوی ته پیدا کیږي، مطلب الله دې نه کړي دوی هغه دماغ ته دغه ضرر ویني، مشکلات پیدا کوي، مطلب نور عضو ته مشکلات پیدا کیږي. نو بهتره به دا وي که چېرته دغسې ناروغان تاسو په کورنۍ کې پیدا شو چې دوی ډېره شدیده تبه وه، نو بهتره دا دی دوی مخ ته باید یخې اوبه واچول شي، مطلب یو ټوټه په سر ورته کېښودل شي. په کورونو کې که تاسو سره داسې یو درمل وي چې هغه د تبې په کنټرول کې هغه مطلب هغې څخه استفاده وشي، نو مطلب یخې اوبو څخه تر څو پورې چې د دوی دغه تبه را کنټرول شي او الله دې نه کړي چې دوی ته نورو ستونزې پیدا کړي. ډاکټر صاحب ډېره مننه تاسو له راتګ څخه، چون وخت هم په خلاصېدلو ده، د یو پیغام په شکل باندې ګرانو لیدونکو ته څه وینا لرئ په آخر کې ډاکټر صاحب؟ مهرباني. آخر ساک صاحب الله دې لره، پیغام مې دا دی چې نه تر هغه ملاریا څخه د هرې ناروغۍ څخه ځان وساتئ، هره ناروغۍ لومړی وقایه وکړئ، ځکه چې وقایه بهتره ده د علاج څخه. نبی علیه الصلاة والسلام هم دا ویلی دی، هغه هم په وقایه باندې ډیر تاکید کړی دی، نو وقایه لومړی باید وکړئ، د ځان حفظ الصحه باید وساتئ، د محیط حفظ الصحه باید وساتئ، د خپل چاپیریال حفظ الصحه باید وساتئ. نو د هرې ناروغۍ څخه باید موږ تاسو وقایه وکړو، که چیرې وقایه ونه کړو موږ په ناروغۍ اخته کیږو، کیدلی شي چې موږ د مختلفو خطراتو سره مخامخ شو، نو وقایه ډیره بهتره ده. وقایه دې کور مودان دې تاسو له تک څخه نړۍ منل ډاکټر صاحب دې موږ بلنه مو منله، علامه ورته به عزت او ژوندي لره کور مودان ډاکټر صاحب مننه تسل صاحب. ګران لیدونکو له تاسو څخه هم نړۍ منله چې زموږ د روغ رنځو د دې اونۍ خپرونه مو تر دې دمه له موږ سره کتله. هر چیرته چې یاستئ کامیابه خوشحاله اوسئ. زه عبدالوسیع ساک ستاسو څخه خدای پاماني غواړم، تر بلې خپرونې چې زه ستاسو درانه حضور ته حاضرېږم، تاسو په رب په لوی رب سپېڅلي تعالی سپارم. کور مو ودان، ښه وخت ولرئ ګران لیدونکو.